न शीश महल की डिजिटल की जिंदगी में पका न शीश महल के मफ्तुना दो संगर की मेरा दूसरा खुशालियम दो संगर की मेरा दूसरा खुशालियम बनियत इबादत करूं शरीफ दुआ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इंतहाई वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम मशाइख अज़्ज़म मुअज़्ज़िज़ीन इलाका बिलखुसूस हर दिल अज़ीज़ शख्सियत नमूने अस्सलाम तर्जुमान शेखुल कुरान शाहपुर जी कदर जी वकार शेखुल कुरान हजरत मौलाना फयाज शाहपुर साहिब दावत बरकातहुम लायक सद एहतराम नमूने अस्सलाम हर दिल अज़ीज़ शख्सियत हजरत मौलाना मोहम्मद नज़ीर साहिब नौजवान आलिम दीन तर्जुमान अहले सुन्नत रफीक मुकर्रम हजरत मौलाना कारी रियाज साहिब दामत बरकातुल आली लायक सद एहतराम हजरत मौलाना अब्दुल रहीम साहिब जी कदर जी वकार मुफक्किर इस्लाम मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह रहमतन वासिआ काफिली सरखैर आलिम दीन हजरत मौलाना फजलुल्लाह साहिब जनाब हजरत मौलाना हिजबुल्लाह साहिब जी कदर जी वकार मोहतरम हाजी नूर मोहम्मद साहिब मेज़बान मुकर्रम मुअस्सिस व मुहतमिम मदरसा ज़ीनतुल कुरान जनाब मौलाना ज़ियाउर रहमान हक्कानी साहिब जनाब मौलाना साहिबुर रहमान हक्कानी साहिब हज़रत मौलाना कासिम हक्कानी साहिब हज़रत मौलाना लियाकत अली साहिब मौलाना शफीउर रहमान हक्कानी साहिब हज़रत मौलाना लतीफ़ुल्लाह हक्कानी साहिब हज़रत मौलाना रियाजुल्लाह हक्कानी साहिब और दीगर मुक़्तदर उलमाए किराम मशाइख अज़्ज़ाम और बिशाम मेरा गयूर इज़्ज़तमंद मुसलमानों खत्मुल कुरान पर मुनासबत सरा चंद गुजारिश सुमर की खुदल वालम आखिर मखी द टूल तवज्जो वालम तवज्जो शना डबल तवज्जो वालम कमा तवज्जो बुलंद वासी कमा तवज्जो डबल तवज्जो जोक शौक मुजाहिरों को तब मज़ना के मुक़र्रिर और खतीब अपने अर्क में गर्क हो पसीने में शराबुर और बिशाम मेरा के मुसलमान टस से मस भी न हो और गीले कागज की तरह भी न बन, क्योंकि न तो कोई गीले कागज पर लिखता है न कोई गीले कागज को जलाता है। लिहाजा दूर तवज्जो आसमान तमको रेज़मा की तगोरे मुंगा लो तो वाला नहीं हो चमड़ू शुज़मा की तबज़्ज़ो कतगोरे दिसमा की तवज्जो तसुमा शुमान खत्म नहीं पस बांधे पिंजमा शुमान दा मजलिस दा महफिल वली जोशो ज़दे आगद नौशेरा केंड नरो करोलम शेखुल कुरान से द शाफू नरो कर दा मुख्तदर उलमा तासु तो मसरूफ है दे मजलिस सीलो दा तासु तो दे खत्म ना लागली वाई जवाब राखी फजान की मुशक की आगली ताला ने दिला जिस्म हा होना वतन बहुत लदई तासु दे खत्म ना लागली आखिर की बदली सूरतों खत्म की गई दिन रागली है बुलंद वासी रागली है तासु खुद खत्म लड़ा ले खुद पिंजो माशुमानो और दा 23 या दिन सियात माशुमानो जो कुरान पर नजर 42 माशुमानो जो कुरान खत्म को तासु खत्म लड़ा ले पुख्तो की जवाब राके दे माशुमानो जो कला कुरान शुरू को तासु रागली में जवाब राके तीन सूरत बकरा खत्म करता सुरागली में सूरत आल इमरान खत्म का ब्याम तासुनवे सूरत निसाई खत्म करा ब्याम तासुनवे पिंजलसम सिपारे खत्म करा ब्याम तासुनवे शलम सिपारे खत्म करा ब्याम तासुनवे यौकम देशम सिपारे खत्म करा ब्याम तासुनवे ये तो कुरान की ने दाऊद से लड़ा दी खत्म लड़ा ली दा मजलिस वाले जोर शो और ये कारी से तरफ की ज़िंदगी कारी से तंचदा दरी सूरतों दबरी हुई शेख से दौरे तफसीर की अल्लाह दी उम्र की बरकत वाची और नियत कुतुल उलमा इंशाअल्लाह अज़ीज़ पर रमजान के दौरे तफसीर बखूब इंशाअल्लाह दौरे तद कुरान दरसुन आम को कुरान दरस इनकलाब राज शिरकियात खत्मे की बिदात खत्मे की रसूमात खत्मे की खलक सिर्फ यौदा अल्लाह शी और पैगंबर इत्तिबा राशि लिहाजा कल शेख से दरस कुरान की खत्म कुरान पर उम्रान की कला खत्म बुखारी सेहरान पदी दा मजलिस वली जोड़ कर ये माशुमान द दाटोल कुरान खत्म कर कम कारी से खत्म कर दा दरी सूरतों न वक्त च मौत तायरा करो
وجدوا القرآن دي ورطويل ده دري سورتون دي ورطويل واسي وقارني توجه دا محفل ولي جوشو دا مجلس ولي جوشو دري سورتون دي لنا ورطلوش دا بیا ولي جوشو جواب ما سر نشتا سوال باندې ځان کوي کې جواب زده کوم توجه دا اجتماع ولي جوشو دا قرآن دا اصلا کانفرنس ولي جوشو دا ختم نبوت کانفرنس ولي جوشو دا جشن قرآن کانفرنس ولي جوشو سیرت النبی کانفرنس ولي جوشو عصمت صحابه کانفرنس ولي جوشو قرآن ختم دا کانفرنس اجتماع ولي جوشو جواب چې چا کړی هغه ته ویل کېږي امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام تاسو ورشه د بشام بازار کې خلک په دکانونو کې لیکلي په آلات جدیده باندې په ماشینانو باندې کوئی نام ہی کافی ہے سوائے امام اعظم سے نام ہی کافی بولو نام ہی امام سے پدور کے مقتدر فقہا موجود صلحاء موجود محدثین موجود دا امام سے پا موجود دیکھی دا آغا دور فقہا نبکشائی نشوت ولی دا 2021 غیر مقلد تو کجا تبکی دا کی شہی جتا امام اعظم سے پس خبر کے توجہ نمازی کر مجھ پا بیشام سے سورہ کھاتا دی وای وای د سبا کې شک شیګان جوړ پینځه کوي سورہ کاته دي سورہ کاته دي ستاسو د امام څوک دي ټول امام دلته راشي دلته درګرازه موږ پریکټیکل کوو چې وای نه دا ستاسو امام دي امام یو مختبر आवाज کوي چې ستاسو پینځه وخت موږ کوي توجه نمازی در من سلور رکھاتا آسمانی کتابوں سلور دی مقام پرشتے سلور دی مسلطورہ شافی مالکی حمل حل کی سلور دی در تصوف و طریقہ سلسلے قادریہ چشت صحابہ نقشبت کے سلور دی جنازی مسلم تقریبا سلور دی باوداس کے پاس سلور دی پیغمبر یاران سلور دی پہلا پرسد کے تبلیغ کی سومی عشق دی رومی سے سومی عشق دی نمازی در سور رکھاتا منو دی امام صاحب د مازیګر موږ کو لومبي رکعت هم اوشد دریم هم اوشد دریم هم اوشد څلورم هم اوشد رسول الله صاحب لومبي رکعت کې نو دریم کې نو دریم کې نو څلورم کې نو وایا لومبي رکعت کې نو لومبي رکعت کې دریم رکعت کې دریم رکعت کې څلورم رکعت کې نو ته چا توجه دلک مصروف په هر مليان ډیر مصروف توجه لومبي رکعت کې نو دریم رکعت کې دریم رکعت کې څلورم رکعت کې تیچرا رکعتونه شوي امامان انتظار چاته نه کوي خان بخبل خالق مولا وسره امامت کوي توجه رکعتونه کې نو د چراغ زر زر چار دام وکړ امام سره قاعده اخیره کې امام سره پاتحیات کې شریک شو امام سره چې پاتحیات کې شریک شو فقه حنفی د جمع ثواب ورته ملا رکعتونه کې نو چې قاعده کې شریک شو د جمع ثواب ورته بوله د جمع ثواب ورته پښتنو وره ته د سورته بقره کې نه وي سورة آل عمران کې نه وي سورة نساء کې نه وي پنځلسمه سپاره کې تاسو نه وي شلمه سپاره کې تاسو نه وي یو کم دیرشمه سپاره کې تاسو نه وي خو چې نن د دریو سورتونو ختم دي او د دریو سورتونو په ختم کې دي په تفسیر سره دي په ناظرې سره دي یا ختم بخاري دي تا شرکت وکړو څنګه چې درې سورتونو کې شرکت وکړو دا تاورید تعالی الله پوره د قرآن د ختم اجر او ثواب درکړي دی علماء سره زما استاد ثواب غم دې پښتونه خوله چې پاکه په مولای پاکه خبرې کې په مولا باندې خبرې کې او دې مولا سره زما استاد ثوابونه غم د ثوابونو غم دې دیوبند اسلامي دیوبند پاکستان انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی دارالعلوم حقانیہ اکوڑا بنیاد جوش هغه مېلمانو ته ولاړ دي نور دې خبر کړی شي دا اکوړي مدرسه جوړه شو دا مدرسې په خیرات چلیږي وای پسې چلیږي وای کنه پسې چلیږي خیرات خور یو زه خیرات خورم زه خیرات غواړم مونږ مدرسو ولا خیراتونه ولا ها فخر سره وایم
من خیراتونو والی زما مدرسه په خیرات چلیږي ما سره صوبایي تعاون نشته قومي تعاون نشته او دغه 10,000 ته مې مثالان توجه زما مدرسې په خیرات چلیږي خو تاسو ورته تپوس کوم جوماتونو کې امامان شته که نشته روجره د تراو دپاره د قرآن حافظان شته که نشته د ترجمې دپاره شیخ القرآن شاګردان شته که نشته مولو شته که نشته د باطل اسلام دپاره پیران شته که نشته اسلام اعلای کلمت الله دپاره وای مجاهدین شته که نشته مدرسې په خیرات چلیږي لیکن امت مسلمه ته امام ورکړ حافظ ورکړ شیخ القرآن ورکړ شیخ الحدیث ورکړ باطل اسلام دپاره پیر مرشد ورکړ مجاهد دا زما د مدرسې آوټ سایډ دی اثر یې راووته وایي اثر یې راووته ستا د پاکستان د حکومت چې اربو روپۍ په سکول کالج یونیورسټۍ میډیکل باندې خرچ کېږي ما ته آوټ سایډ وښیه پاکستان میډیکل کالج امت مسلم پاکستان ته یو ډاکټر نه دی ورکړی زه چورلټ انکار یم پاکستان کې ډاکټر نشته پاکستان کې انجینر نشته ځکه نشته چې ستا صدر مملکت او ستا وزیر اعظم موجوده او سابقه چې بیمار شي علاج د لندن ته ځي ځکه ډاکټران نشته که نه ډاکټرانو او دا چې دلته کوم ډاکټران دي د MBBS سند یې بوګس ورکړی وایي دا 2 نمبر ډاکټران دي پته یې اعتماد نشته ما او دا پوډریانو ډاکټرانو ته ناست پاکستان کې ډاکټران نشته د پاکستان حکومت فنډینګ کوي سکول دپاره فنډینګ کوي کالج دپاره بجټ کې مستقل حصه ده انجینران نشته هسې بولډینګ دی دلته بولډینګ نشته او حافظان تیار شي ستا لارې کوڅې ټولې ګډې وړي دا لار داسې دا تا زه په کومه لار دا زه به ځم څنګه توجه ستا پاکستان کې چې روډ جوړېږي دا چې د کوهاټ ټنل جوړو دا چې د سوات ټنل جوړو دا انجینران د چین او د جاپان نه راوستي مړه دا کې خو انجینر هم نشته ستاسو آوټ سایډ نشته او د مدرسو آوټ سایډ بولو آوټ سایډ جوماتونو کې امامان نشته روجره د تراو دپاره کاته کوې که شل کوې دا ستاسو کار دی زه دغه کیسو کې نه یم دا چا خپل کار دی چا سره ټیم نه منډه به وایي اته به کوي مونږ دیوبند والا اوزګار نه شل کوو ما ته یو کس وایي اته دي ما یې زه خو بحثونه نه کوم صرف مصلح او مبلغ یم بزم خطبای پاکستان د خیبر پختونخوا بزم خطبای پاکستان د ټول خیبر پختونخوا زه د بزم خطبای پاکستان نمایندګي کوم او د خیبر پختونخوا څخه مبلغ یم توجه ما ته یو کس وایي اته دي ما ورته شل دي هغوی اته دي ما ورته شل دي مې کړې سره مونږ شلو کړې په شلو کې اته رالي ما ولې انکار وکړو یا لکه زه یې کوم که نه چې ته کومې اته یادې هغه هم کوم خو د ګوزګار یم ټایم راسره ډېرو شل مې کړې خبره ختمه شوه او دې نه وړه څوک به لاس دلته ږدي څوک به دلته ږدي راشي کوپر ته یو کېږي نورې کیسې پرې توجه که دلته څوک لاس ږدي مونځ کېږدي کوم څه کېږدي او که دلته ږدي مونځ کېږدي نو دواړه مونځ کوي څوک امین بالجهر کوي هم مونځ کوي که څوک جهر نه کوي هم مونځ کوي نو دا دواړه مونځ ګزار دي راپاسه مونږ تبلیغیانو سره د بېلمازو فکر وکړه راشه بېلمازو پسې وګرځه مړ دا خو دواړه مونځ ګزار دي توجه نن چوپه ته راپاسه امریکې ته راپاسه برطانیې ته تاسو دلته یو بل پسې کتابونه راغستي یو شته او بل وی نشته پرېږده مړه شته او نشته کې دې عمر تېر کړه تا دې دپاره دې زده کړه توجه دیوبند ثاني زه به بیان ختم کړه دعا کوم زه ځم سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اما بين جبي كده كان ده علم دا شاغوت موبایل راوړم کوم پښتو کې شاغوت وایي او چې پښتو کې درس ترجمه کوي شاغوت ټچ باندې ټچ په انګلیش کې شاغوت وایي شاغوت موبایل پښتو کې نه ترجمه ده نه ترجمه شاغوت وایي بیا به کرنګېدلې الفاظ د پښتو به توجه مولانا عبدالحق صاحب د اکوړي چې کوم کس راغی دلته برس یې نه هغه د کینې دا د آداب د پیغمبر د دربار رسالت دي د پیزار ځای کې د چپلو ساتلو په ځای کې خټ خټ کبار صحابه ناستو که نه ناست وایي ناستو که نه ناست هغه ته دا چې ته مخکې راشه هغه ته ما هغه ځای کې ته اخر راغلی چې کوم اخر راغلی به اخر کې ناست توجه هغه ځای ولې ځای
حضرت مولانا رحمان الله قاری سے تشریف راوړو دا غوي استقبال وکړي نعره تکبیر نعره تکبیر زره جواب راکړي نعره تکبیر نعره تکبیر شان رسالت شان رسالت شان صحابه علماء دیوبند مولانا رحمان الله حقانی سے رحمان الله حقانی سے راولي من الماكينه ويجيب الديزل كل بعد ديزل Kena